الله رب کریم فرمائی ان الذین یبایعونک انما یبایعون الله ید الله فوق ایدیهم فمن نکث فانما ينقص على نفسه ومن اوفى بما عاهد علیہ اللہ فسیؤتیہ اجرا عظیما. سورہ فتح آیت نمبر 10 کے اللہ رب کریم فرمائی ان الذین یبایعونک، بے شک اغا خلق اے محبوبہ چستا لاس نیوائے کے ستا بیعت کوي، فرمائی انما یبایعون اللہ، دا پا حقیقت کے دے اللہ بیعت کوي. اے محبوبہ کم خلق چے تا لاس نیوائے کے ستا لاس باندے خپل لاس دے، فرمائی دا پا حقیقت کے دا اللہ بیعت کوي. اللہ اکبر. فرمائی فمن نکث فانما ينقص على نفسی، پس چاچ دا عہد توڑ کڑو مات کڑلو، فرمائی د خپل ځان نقصان وکړلو او دا عهد مات کړلو. فرمائی ومن اوفى بما عاهد علیہ اللہ، پس چاچ دے اللہ سره کړل شوی وعده عهد پورا کړلو، فرمائی فسیؤتیہ اجرا عظیما، نږدې دی چې الله به دې خلقو ته لوی اجر ور عطا کړي.